کله مجلس تعلق لرم او په دې مقصد راوځي ما چې دامن د فارټول او تروت دا پیغام کوم چې امن راشي دامن د فارټول ما د خبرو پر بزم چې سړي دې نه مخکې ملک راجان وکړ دې دا غي پر بزم سره شګاډ کوزري روان ده چنده ده او دا متګرا ده خو دا د ملک چنده ده دې لا موږ